دا د پرویز خټک کامیابی په دې ده ښه نوخار سره بے بند بچ کو ښه دا وینئ دا دا نو نو تقریبا چې نیم نوخار خو دی تللی او زه پرویز خټک صاحب ډېره شکریا ادا کوم چې دا ډېر زبردست کار یې د نوخار لپاره کړی دی ډېر یادګار والا کار دا ټول نوخار یاد ساتي دی یو